خیام صاحب په غزل نه مخکې یو دوه بیتونه دي وایي ستا د کړي سوال جواب به درته پرېږدم د هجران په نوم غذاب به درته پرېږدم ستا د کړي سوال جواب به درته پرېږدم د هجران په نوم غذاب به درته پرېږدم چې یې وګورې ښې اوښکې ورته توی کړه چې یې وګورې ښې اوښکې ورته توی کړه د خپل ستړي ژوند حساب به درته پرېږدم او په میراث کې نور څه مه غواړه غریب یم په میراث کې نور څه مه غواړه غریب یم د غزلو یو کتاب به درته پرېږدم او قاسمي وزیر به لرې درنه لاړ شم خو زړګی خانه خراب به درته پرېږدم او نوې غزل دا وایي چې د شهید شوي ارمان خوا کې ناست یم چوپ ناست یم د امیدونو جنازه کې ناست یم چوپ ناست یم د شهید شوي ارمان خوا کې ناست یم چوپ ناست یم د امیدونو جنازه کې ناست یم چوپ ناست یم دلته جنګونه نشته ټول په اتفاق پراته دي دلته جنګونه نشته ټول په اتفاق پراته دي د پورې کلي هدیره کې ناست یم چوپ ناست یم او د ماشومانو د ډوډۍ فکر راوسته یمه د ماشومانو د ډوډۍ فکر راوسته یمه نن د شتمنو په کوڅه کې ناست یم چوپ ناست یم او یو بل ته بد رد دي نور هیڅ د خیر کیسه نه اورم یو بل ته بد رد دي نور هیڅ د خیر کیسه نه اورم ګډ وډ ماحول دی په حجره کې ناست یم چوپ ناست او اخ بیا د پیو مجنونان د لیلا کور ته لاړل اخ بیا د پیو مجنونان د لیلا کور ته لاړل مجنون د وینو په صحرا کې ناست یم چوپ ناست اخ بیا د پیو مجنونان د لیلا کور ته لاړل مجنون د وینو په صحرا کې ناست یم چوپ ناست یم او لږ راښکاره شه چې د زړه حال درته ووایم لږ راښکاره شه چې د زړه حال درته ووایمه قاسمي وزیر دی دروازه کې ناست یم چوپ ناست یم یوه داسې وړیکې غوندې غزل دی چې وخته بخت مې کار نه کړي ته نه یې ګرام وخته بخت مې کار نه کړي ته نه یې ګرام څوک به مې هم یار نه کړي ته نه یې ګرام زړونو نه ډبرې جوړې شوې دي زړونو نه ډبرې جوړې شوې دي سترګې پکې لار نه کړي ته نه یې ګرام او غرونو نه مرغانو کډې کړي دي غرونو نه مرغانو کډې کړي دي اوس پکې چغار نه کړي ته نه یې ګرام او څوک چې ژوند کې دوه ځله ټکر وخوري څوک چې ژوند کې دوه ځله ټکر وخوري ولې بازار نه کړي ته نه یې ګرام او خود به دې لیدلی وي شډل بدل خود به دې لیدلی وي شډل بدل او قاسمي سینګار نه کړي ته نه یې ګرام خود به دې لیدلی وي شډل بدل او قاسمي سینګار نه کړي ته نه